نه کو سوا د پیغمبر د رښتیا او د محبت نه. ځکه خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اعلان وکړ، غزوه تبوک کې اعلان وکړ چې جهاد لزو او چنده پکار. رسول الله صلی الله علیه وسلم دن جماعت کې اعلان بهر په لار باندې کوس کې یو صحابي روان دی، आवाज یې واورید، دن رانه لاړو په مخه لاړو يهوديانو ځای ته لاړو او ماسوتن پاسې د اعلان یو وای لکه د چا مزدوري او کار وینو لکه زرا غلې نن زما مزدوري پنيت راغله. يهودي ورته وای زما سره کار اشتري زما دیوال برزدري دار رسیدل وته ټیک ده. ټول شپه دیاړي وکړه سهاري او مزدوري کې ورته سميلاو شو 2 سیره کجوري میلاو او سروحاله بروحاله سحر دو اختر روان دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دربار کې حاضر شو. پیدا الله رسول وتا بیگا چندې اعلان کړو ما ورته دا وایي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې هغه د مینې او خلوص ته محبت ته وکړه ټول مال د پاسه هغه د پاسه کې ودا ډیر مبارک دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام جمعات کې اعلان وکړ چې لکه تاسو کینې زرا اعظم وي، تاسو کینې او زرا اعظم بهر په لارو کوسو کې کسان ولاړ. ذکر رستو په اسلام په اخرینه دور کې صحابه ډیر زیات شي، اسلام خدای پاک ډیر زیات پهلاو کړه خور کړه. دنه زین او بهرم ولاړ. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم و اجلسوا تاسو کینه و انا سیجیو کا زبتا صلی الله رستو رازم زمالک کار دے. رسول الله صلی الله علیه وسلم بهر روان دے پلار باندې ګوري یو نوجوان هلک ناس دے نیم یخکت ناس دے نیم بار ناس دے یو اخ په بردا یو کته دا. رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو کو اے نوجوان اسید ولنه کنه داس وران ناسه اور تو د الله رسول استا غږ مې اوریدل او تو کې نه نو ما دانه دې کتل چې سید يم کورایم خو زنا اوسو کنه استل ضروري و ما ته ملګری وی چې پیغمبر د اعلان کړي نه چې کې نه خپل ځایونو باندې کې نه خو ما ته بدا موقع نه د ملو شوی د الله رسول چې زه وګورم چې زما زوران دې کسید ده او زه ځان وګورم چې سید ناسم کوران ناسم خو صرف د आवाज مې اوریدل او چې توي کې نن ناسم. ابو درداء رضی الله تعالی عنہ مخکې د دین پیغمبر علیه السلام د دې صحابانو مخکې لاړ ګوري. ابو درداء رضی الله تعالی عنہ یو خطرناک ځای باندې ناس دی. هغه ځای نه د ارتاوي دو خطر ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وی اے ابو درداء ته د څنګه ځای باندې ناسې دون عقل سړی دون شعور والا سړی و اے د الله رسول ما استغه اوریدلو ما هم دا نه دي کتل چې ځای وران دی که سیده دی خو ما وی د پیغمبر اوریدل ضروری دي زناسیم زما دې سره سکار شو چې زه سیده دی که ورا او پیغمبر سره داسې محبت خبره ځکه خو الله پاک د دنیا دغه تابع ګرځوي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ زنګل لته دا غزوه ابن عمر رضی الله زنګل کې روان دي نا وخت شو لار تیرو شو چې ګوري او زمره را دا قصې کہانی نه دی ګوره دا حقیقت ده دا څه ناول نه دی او دا بالکل حقیقت ده. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شاگردان ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ پخپل واقعہ بیانے وز زنگل کی روانم نا وقت شلار رکشوا ازمارے راغے خوی ما تسبتوا چی پیغمبر نبوت دا هغه دومره لوی شخصیت دی چې دا هغه په صرف انسانانو په زړونو باندې حکومت نه دی بلکې د ځنګل په ځناورو باندې هم دا حکومت دی. ما ته سبق
وای زه د دې زمرینا سیټ ته کېدم تخدیدم چې دی به اوس راځي ما ماته ولیکن هغه راغلی زما مخې ته ودرېدو وای ما ورته آواز وکړو چې انا قاصد رسول الله صلی الله علیه وسلم اے د ځنګل زمریا زناوره ګوره خبردار زه د پیغمبر علیه السلام شاګرد یم او د هغه صحابي یم مان الله رکشوي ده وای دغه زمری لکۍ داسې وهله او د زناورو دا خاصیت ده چې سپی چې کله لکۍ داسې تاوهي را تاوهي نو د هغې مطلب دا دی چې دی خوراک نه کوي دې څه نه وایي وای مخکې دغه زمری روانو او شاته زه روانو تر دې حده پورې چې دې زمري زه د ځنګل نه بهر کړم کله چې بهر کړم نو واپس روان شو خبره مې کوله چې د پیغمبر تابعداري کنه دا دنیا بیا د انسان تابع ګرځي خو کله چې موږ د پیغمبر تابعداران جوړ شو دا دنیا دا د انسان خادم دی خدمت گزار دی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په سفر باندې روان دی یو ځای کې خپل اوخ ودرو کې نو داغه نه کوشو لاړو بیا راغی وخت روان شو صحابي بل ملګری ورته وي امیر المؤمنین سم مسله ندی او د سماته وکړو زکه د صحابو نه خداوه چې کله باغو او د سماته ورپسې به فورا او د سبې کو د صحابو نه خداوه د ایمان چې کله به هم او د سمات کو فورا به او د سکو هغه بل ملګری ورته وي د امیر المؤمنین او دس دې هم ونه کو پته لګي چې او د سماته دینه دې کړي خدا را ته وایا اخر ولدي دا اوخ بے ضایع ودرولو کینو عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وي اے ملګریا خبره د تقاضی نوا خود غزه کې مو محمد رسول الله روانو هغه دلته کې اوخ ودرول او تقاضی لتلو ما وراشتهم اوخ ودروا کینوا چې دا سنت سره برابر ما ته سم مسله نه زکه خو هغه ته الله په دې دنیا کې څور کړ سکون او راحت ورکړ پیغمبر علیه السلام اعلان وکړ jihad لپاره اعلان وکړ یو زنانه ده هغه لم چا خبر ویوړو چې پیغمبر اعلان کړی دی وای د کور نه یو کس راکې کونډه خزا او خپل خاوني هم jihad کې مخکې شهید شوی په جړا باندې ټول شپې وجړل چې دومره بد قسمت یې مجزما د کور نو په jihad ته سوق نسی بهرحال چې کله سحر شو راغله مسجد نبوي ته راغله دغه کې معصوم بچی نیول جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وی د الله رسوله زما په کور کې غوتا تپته ده زما خاون استا سره په jihad کې شهید شوی وو هیڅ کوم نو خوستا اعلان زم په غوګونو باندې لګیدلو اے د الله رسوله د معصوم واخلا او ځان سره jihad تبوزا پیغمبر علیه السلام وی اے بچوړیا د دې معصوم سره وسکوم وای د الله رسوله هغه مجاهد لور کا د چا پسینه چې ډال نشته پولیس ته دغه نه د دینه ګولې نه وځي دي ته ډال وي عربي وای هغه فوجي لا او هغه ملګری لا صحابي لا ورکا چې د چا پسینه باندې ډال نوي که دشمن تیر ګولې هغه برساوي نو دی با دا ماشوم بچي مخله ونیسي استا فوجي به بچي نور دې څه کول شي نور د هیڅ هم نشي کو دا کولی شي بس او بیا اسماء رضی الله تعالی عنها پیغمبر علیه السلام له ډوډۍ وړه غاری سور ته ډوډۍ بوله وړه یو ورځ ډوډۍ وړه واپس رااله ماشومه واپس راغله لارې کې ابو جهل لرونی ورته پلار دې کم ځای ښه ورته ما خو ورته دروغ ویل نشو ما ورته زما پلار زې ما ته معلوم دی خو خیم دته
او دا تپوس ته پیغمبر علی السلام کړه چې سحر به دوباره ډوډۍ ولې وړه کړه دا مخ دې شلیدل دا ځای او یو سړی شین شوی پیغمبر علی السلام تپوس بچوړی اوله ارتا وشي وینه چې پرون چې په د دې ځنه چې لاړه منو لاري کې ابو جهل راوړ او زماره سر نه راوړ او دې ګټو ته اخلاص کړم ما ته چې پلار زید وخه خو ما ورته وي چې ابو جهل د اسماء استاد حواله دی خو لیکن محمد رسول الله زې بدر ته ونه د صحابه عشق رسول دی ته عشق دی ته نو چې ته وګړیږو عرس وکاو بیا پکې اوس پکې تاسو ته ډیجیټل میلاد النبی وته دي خزي پکې مراوت عشق دی ته وای چې د پیغمبر تابعداري وکړي بس او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کړي اما وتا ته خبرم کړي دا و اصحابی کالنجوم بأیکم اقتدیتم اهتدیتم اے دنیا والو خبردار ګوره زما صحابه د ستورو په شانتی دي زما صحابه د ستورو په شانتی دي هیڅ دې ته وای ښا چې موږ د پیغمبر سو کو تابعداري وو هیڅ د ګړانوم نه دی او نه هیڅ چې کوم دی د عرسونو نوم دی ان د جلسې او د جلوسونو نوم دی هیڅ مولانا قاسم نانوتی رحمت الله علیه د دیوبند زم د علماء دیوبند لوی شیخ الحدیث تیر شوی الله دې داو په قبرونو کروڑا او رحمتونو وره مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت الله علیه چاوله پانی راوړي پانی ولا تحفه کی چا راوړي داغه رنگ شینو کې خو د پالماری کې شاګردانو ته پوسو کو چې حضرت صاحب دا پانی راوړي د پخپوي کنه وای ښا بیا اخر تنګي کو دي شاګردان ورته وي ته خدای مسلمانانو تاسو په خبره ولې نه کوي وای اصل مسله دا نه ده چې زدا پانی پخپو کوم نه خبره دا ده چې د دې پڼو دا رنگ د محمد رسول الله د ګمبد رنگ په شان دي مې اسنه چې چرته هغه هم شین د زما خپو کې مشنین په اسلام په د اخرینه دور کې صحابه ډیر زیات شي اسلام خدای پاک ډیر زیات پهلاو کړه خور کړه دنه زین او بهرم ولاړ جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم اجلسوا تاسو کینه وانا سيجيو کا زبتا صلی الله غرستو رازم زمالک کار دے رسول الله صلی الله علیه وسلم بهر روان دے پلار باندې ګوري یو نوجوان هلک ناس دے نیم یخکت ناس دے نیم بار ناس دے یو اخ پای بردا یو کت دا رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوسو کو اے نوجوان اسید ولن کنه داس وران ناس اور تو د الله رسول استا غږ می اوریدل او تو کی نه نو ما دانه دې کتل چې سید یم کورا خو زنا اوسو کنه استل ضروری و ما ته ملګری وی چې پیغمبر د اعلان کړي نه چې کینه په خپل زینو باندې کینه خو ما ته بيدا موقع نه د ملو شوی د الله رسوله چې زه وګورم چې زما زوران دې کسید ده او زه ځان وګورم چې زسید ناسم کوران ناسم او صرف د आवाज مې اوریدل او چې توي کې نه ناسم ابو درداء رضی الله تعالی عنہ مخکې د دینه پیغمبر علیه السلام د دې صحابونو مخکې لاړ ګوري ابو درداء رضی الله تعالی عنہ یو خطرناک ځای باندې ناس دی کاغذ نه دا ارتاوی دو خطر پیغمبر علیه السلام ورته وی اے ابو درداء ته د څنګه ځای باندې ناسې دون عقل سړی دون شعور والا سړی و اے د الله رسول ما ستغه اوریدل ما هم دا نه دي کتلې چې ځای وران دی که سیده دی خو ما وی د پیغمبر اوریدل ضروری دي زناسیم زما دې سره سکار شو چې زه سیده دی کورا او پیغمبر سره داسې محبت خبره زکه خو الله پاک د دنیا دغه تابع ګرځولي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ زنګل لته
دا غزوه ابن عمر رضی الله زنګل کې روان دي نا وخت شو لار تیروک شو چې ګور یو زمره را دا قصې کہانی نه دی ګوره دا حقیقت ده دا څه ناول نه دی او دا بالکل حقیقت دی نبی کریم صلی الله تعالی علیہ وسلم شاگردان ابن عمر رضی الله تعالی عنہ خپل واقعہ بیانې وزه زنګل کې روانم نا وخت شو لار وکشوا ازمره راغې خو ما ته سپتا و چې پیغمبر نبوت دا هغه دومره لوی شخصیت دی چې دا هغه په صرف انسانانو په زړونو باندې حکومت نه دی بلکې د ځنګل په ځناورو باندې هم دا حکومت دی ما ته سپتا وای زه د دې زمرینا سیټ ته کېدم تخدیدم چې دی به اوس راځي ما ماته ولیکن هغه راغلی زما مخې ته ودرېدو و ما ورته आवाज وکړو چې انا قاصد رسول الله صلی الله علیه وسلم اے د زنګل زمریا زناور ګوره خبردار زه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شاګرد یم او داغه صحابیم مان الله رکشوی دا و دغه زمری لکې داسې وهلا او د زناورو دا خاصیت ده چې سپېچ کله لکې داسې توهی را توهی نو دغه مطلب دا دی چې د خوراک نه کوي دې سنوي وای مخکې دغه زمری روانو او شاته روانو تر دې حد پورې چې دې زمری ز د ځنګل نه بهر کړم کله چې بهر کړم واپس روان شو خبره مې کوله چې د پیغمبر تابعداري کړه دا دنیا بیا د انسان تابع ګرځي خو کله چې مونږ د پیغمبر تابعداران جوړ شو دا دنیا دا د انسان خادم دی خدمت گزار دی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په سفر باندې روان دی یو ځای کې خپل اوخ ودرو کې نو داغه نه کوشو لاړو بیا راغی وخت روان شو صحابي بل ملګری ورته وي امیر المؤمنین سم مسله ندی او د سماته وکړو زکه د صحابو نه خداوا چې کله باغو او د سماته ورپسې به فورا او د سبې کو د صحابو نه خداوا د ایمان چې کله به هم او د سمات کو فورا به او د سکو هغه بل ملګری ورته وي د امیر المؤمنین او دس دې هم ونه کو پته لګي چې او د سماته دینه دې کړي خدا را ته وایا اخر ولدی دا اوخ بے ضایع ودرولو کینو عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وی اے ملګریا خبره د تقاضی نوا خود غزه کی مو محمد رسول الله روانو هغه دلته کی اوخ ودرول او تقاضی لتلو ما وراشتهم اوخ ودروا کینوا چې دا سنت سره ته برابر ما ته سم مسله نه زکه خو هغه ته الله په دې دنیا کې څور کړ سکون او راحت ورکړ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اعلان وکړ jihad اعلان وکړ یو زنانه ده هغه لم چا خبر ویوړو چې پیغمبر اعلان کړی وي د کور نه یو کس راکې کونډه خزا او خپل خاونې هم jihad کې مخکې شهید شوی په جړا باندې ټول شپې وجړل چې دومره بد قسمت یې مجزما د کور نه په jihad ته څوک نسی بهرحال چې کله سحر شو راغله مسجد نبوي ته راغله دغه کې معصوم بچی نیولې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وی د الله رسوله زما په کور کې غوتا ته پته ده زما خاون استا سره په jihad کې شهید شوی وو هیڅوکم نو خوستا اعلان زم په غوګونو باندې لګیدلو اے د الله رسوله د معصوم واخلا او ځان سره jihad تبوزا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی اے بچوړیا د دې معصوم سره وسکوم وای د الله رسوله هغه مجاهد لور کا د چا پسینه چ ډال نشته د
پولیس ته دغه نه د دې نه ګولۍ نه وځي که دې ته ډال وایي په عربۍ وی هغه فوجي لا او هغه ملګری لا صحابي لا ورکا چې د چا پسې نه باندې ډال نه وي که دشمن تیر ګولۍ هغه برساوي نو دې با دا ماشوم بچې مخې له ونیسي ستا فوجي به بچي نور دې څه کولی شي نور دې هېڅ هم نشي کولی دا کولی شي بس او بیا اسماء رضی الله تعالی عنها پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام له ډوډۍ وړه غاری سور ته ډوډۍ به ولا وړه یو ورځ ډوډۍ وی وړه واپس رااله ماشومه په اسلام په د اخرینه دور کې صحابه ډیر زیات شي اسلام خدای پاک ډیر زیات پهلاو کړه خور کړه دنه زین او بهرم ولاړ جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم و اجلسوا تاسو کینه و انا سیجیو کا زبتا صلی الله رستو رازم زمالک کار دے رسول الله صلی الله علیه وسلم بهر روان دے پلار باندې ګوري یو نوجوان هلک ناس دے نیم یخکت ناس دے نیم بر ناس دے یو اخ په بردا یو کته دا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو کو اے نوجوان سید ولنه کنه داس وران ناسه اور تو د الله رسول استا غږ مې اوریدل او تو کې نه نو ما دانه دې کتل چې سید يم کورایم خو زنا اوسو کنه استر ضروری و ما ته ملګری وی چې پیغمبر د اعلان کړي نه چې کې نه پخپل خپل زینو باندې کې نه خو ما ته بيدا موقع نه د ملو شوې د الله رسوله چې زه وګورم چې زما زوران دې کسید دې او زه ځان وګورم چې زسید ناسم قران ناسم او صرف د आवाज مې اوریدل او چې توي کې نه ناسم ابو درداء رضی الله تعالی عنہ مخکې د دینه پیغمبر علیه السلام د دې صحابانو مخکې لاړ ګوري ابو درداء رضی الله تعالی عنہ یو خطرناک ځای باندې ناس دی کاغذ نه دا ارتاوی دو خطر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وی اے ابو درداء ته د څنګه ځای باندې ناسې دون عقل سړی دون شعور والا سړی و اے د الله رسول ما ستا غږ اورېدلی او ما هم دا نه دي کتلی چې ځای وران دی که سیده دی خو ما وی د پیغمبر اورېدل ضروري دي زه ناست یم زما دې سره څه کار شو چې ځای سیده دی که وران هغو پیغمبر سره داسې محبت و خبرې ځکه خو الله پاک د دنیا د هغو تابع ګرځولی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ زنګل نه تللی دی دا غزوه ابن عمر رضی الله زنګل کې روان دی ناوخت شو لار تیروک شو چې ګوري او زمری را دا قصې کہانی نه دی ګوره دا حقیقت دی دا څه ناولی نه دی او دا بالکل حقیقت دی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شاگردان ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ پخپل واقعہ بیانے وزا زنگل کی روانم نا وقت شلار رکشوا ازمارے راغے خوی ما تسبتوا چی پیغمبر نبوت دا هغه دومره لوی شخصیت دی چې دا هغه په صرف انسانانو په زړونو باندې حکومت نه دی بلکې د ځنګل په ځناورو باندې هم دا حکومت دی ما ته سبق وای زه د دې زمری نه سیټ ته کېدم تخلیدم چې دی به اوس راځي ما ماته ولیکن هغه راغلی زما مخې ته ودرېدو وای ما ورته آواز وکړو چې انا قاصد رسول الله صلی الله علیه وسلم اے د زنګل زمریا زناور ګوره خبردار زه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شاګرد یم او دغه صحابی یم مان الله رکشوی دا وای دغه زمری لکې داسې وهلا او د زناورو دا خاصیت ده چې سپیچکل لکې داسې توهی را توهی نو دغه مطلب دا دی چې د خوراک نه کوي دې سنوي وای مخکې دغه زمری روانو او شاته روانو تر دې حده پورې چې دې زمری زه د ځنګل نه بهر کړم کله چې بهر کړم نو واپس روان شو
خبره مې کوله چې د پیغمبر تابعداري کنه دا دنیا بیا د انسان تابع ګرځي خو کله چې مونږ د پیغمبر تابعداران جوړ شو دا دنیا دا د انسان خادم دی خدمت گزار دی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په سفر باندې روان دی یو ځای کې خپل اوخ ودرو کې نو داغه نه کوشو لاړو بیا راغی وخت روان شو صحابي بل ملګری ورته وي امیر المؤمنین سم مسلوا ندیو د سماته وکو زکه د صحابو نخ داوا چې کله باغو او د سماته ورپسې به فورا او د سبای کو د صحابو نخ داوا د ایمان چې کله به هم او د سمات کو فورا به او د سکو هغه بل ملګری ورته وي د امیر المؤمنین او دس دې هم ونه کو پته لګي چې او د سماته دینه دې کړي خدا را ته وایا اخر ولدی دا اوخ بے ضایع ودرولو کینو عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وی اے ملګریا خبره د تقاضی نوا خود غزه کی مو محمد رسول الله روانو هغه دلته کی اوخ ودرولو تقاضی لتلو ما وراشتهم اوخ ودروا کینوا چې دا سنت سره برابر ما ته سم مسله نه زکه خو هغه ته الله په دې دنیا کې څور کړ سکون او راحت ورکړ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اعلان وکړ jihad لپاره اعلان وکړ یو زنانه ده اغلم چا خبر ویوړو چې پیغمبر اعلان کړی دی وای د کور نه یو کس راکی کونډه خزا او خپل خاوني هم jihad کې مخکې شهید شوی په جړا باندې ټول شپې وجړل چې دومره بد قسمت یې مجزما د کور نه په jihad ته سوق نسی بهرحال چې کله سحر شو راغله مسجد نبوي ته راغله بغیږي کې معصوم بچی نیولې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وی د الله رسوله زما په کور کې غوتا ته پته ده زما خاون استا سره په jihad کې شهید شوی وو هیڅوکم نو خوستا اعلان زم په غوګونو باندې لګیدلو اے د الله رسوله دا ماشوم واخلا او ځان سره jihad تبوزا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی اے بچوړیا د دې ماشوم سره وسکوم وای د الله رسوله هغه مجاهد لور کا د چا پسینه چې ډال نشته پولیس ته دغه نه د دینه ګولې نه وځي دي ته ډال وي عربي وای هغه فوجي لا او هغه ملګری لا صحابي لا ورکا چې د چا پسینه باندې ډال نوي که دشمن تیر ګولې هغه برساوي نو دی با دا ماشوم بچي مخله ونیسي استا فوجي به بچي نور دې څه کول شي نور د هیڅ هم نشي کو دا کولی شي بس او بیا اسماء رضی الله تعالی عنها پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام له ډوډۍ وړه غاری صورت ډوډۍ بوله وړه یو ورځ ډوډۍ وړه واپس رااله ماشومه